ستا غم کې ګیر یم ستا غم کې ګیر یم ځکه تا ته مې کاتلي اشنا ستا غم کې ګیر یم ځکه تا ته مې کاتلي اشنا د عشق داغونه مې خوړلي ټول په زړه دي اشنا او خو ته زما د زړه علاج وکړه په بل څه کوم خو ته زما د زړه علاج وکړه په بل څه کوم طبیبان ډېر دي خو دا ستا دارو خواږه دي اشنا مننه او یو څو شیانه نور چې ستا د حسن زیاتیات راځي چې ستا د حسن زیاتیات راځي په ما به خود د عشق پات راځي مننه چې ستا د حسن زیاتیات راځي په ما به خود د عشق پات راځي زه خو ژوندی یم په دغې تمه زما او ستا به ملاقات راځي مننه زه خو ژوندی یم په دغې تمه زما او ستا به ملاقات راځي هر سړی دا وایي چې نه دی راځي هر سړی دا وایي چې نه دی راځي خو ژوند کې دغه رنګ حالات راځي مننه هر سړی دا وایي چې نه دی راځي خو ژوند کې دغه رنګ حالات راځي چا پسې جاړمه نشه نه کوم عباد صاحب چا پسې جاړمه نشه نه کوم سترګو کې ځکه علامات راځي او غزل به درته ووایم چې سترګو ته ګوره چې یو چا سره خبرې کوي سترګو ته ګوره چې یو چا سره خبرې کوي زړګي مې هم د خپل اشنا سره خبرې کوي مننه اسمان ته ګورې چې د تا سره خبرې کوي اسمان ته ګورې چې زما سره خبرې کوي سپوږمۍ ته نه ګورې چې تا سره خبرې کوي مننه ما له هم خپل مسیحا راولی چې روغ رمټ شم ما له هم خپل مسیحا راولی چې روغ رمټ شم هر یو رنځور خپل مسیحا سره خبرې کوي او عباد صاحب دا دواړه هم جوړې په یو بل باندې ډېر مین دي دا دواړه هم جوړې په یو بل باندې ډېر مین دي دا میل شرنګ د خندا سره خبرې کوي مننه او بل شعر دی چې کاڼې به واړو ملګرو نن په بل مخ باندې کاڼې به واړو ملګرو نن په بل مخ باندې ګلاب لګیا دی د بورا سره خبرې کوي او حسن ته ګوره چې بیخي لیونی شوی دی نن حسن ته ګوره چې بیخي لیونی شوی دی نن پروت په سارا دی او هوا سره خبرې کوي ډېر مننه بیګا مې یار ته اس ام اس وکړ ما ورته وی یوازې خوب نه راځي هغه وی چپ شه ګنې زم تخنېږم او یو سړي په لار کې لور وموند ته اواز یې وکړي چا نه سرک شوي ګنې بیا ځان له پې ګیار یې به او تا په پښتنه ژبه چې وویل ټولو کې خوږه ژبه به کمه وي ما ویل په خوراک کې د سنډا ژبه ورته مې اوښکې د جشمانو توی شوې دا ښه لیلا ته ما وې زه فرخاد یم ستا قسم دې چې به د غر سورې کړم هغې ویسې نه چې کټ سورېږي او خواښې ته زوم وي ستا د لوره خفه یم د توجه غواړم لیلا ته ما وې زه فرخاد یم ستا قسم دې چې به د غر سورې کړم هغې ویسې نه چې کټ سورېږي او خواښې ته زوم وې ستا د لوره خفه یم هغې ویل ستا به نصیب خراب و نور هلکان خو دې نه ډېر خوشحال او قصور زمانو خوړه زه وشو راځه اشنا چې درته خالي ویم ته مې وته ما پوکڼی پړسوله او بجلی داړه دا وختار نن به مې زړګي دومره نرۍ نه وې ما ته چې وخلې د شپېلې نه وې طالب ما سره هم ګمنس کړی و طالب ما سره هم ګمنس کړی و سر کې کدې سپږې اوري چې نه وې ما ته چې وخلې د شپېلې نه وې او دا مرګري او سنجیده طرف ته راځو چې پښتنه پیغله یو نظم دی چې د یو پښتون په کور کې چې شوه پیدا پښتنو و په وفا مینه و یو وفا پښتنو د دې د زړه په کور کې چې یو غریب اوسېده د کوڅې چم ګوان کې د دې طبیب اوسېده اوم یې د خیال دنیا کې ښکلی محبوب اوسېده دلته په کور کې ورته مور پلار رقیب اوسېده
عزت د دې به شو نن په بل چا پښتنو وپا وپا میینه وایه وپا پښتنو د دې په اوښکو سلګو څوک خفه شوي نه دي چې خرڅېدله پرون څوک لمبه شوي نه دي وړې وړې سلګۍ هم چارېدلې نه دي پښتنې پېغلې پسې چا لږ ژړېدلې نه دي ډېر یو بې رحمه فضله ډېر لاپروا پښتنو وپا وپا میینه وایه وپا پښتنو دا د څاروي په شان دی په سوداګر خرڅه شوه د زولنو مېرمن شوه په جادوګر خرڅه شوه د چا ظالم د لاسه په ستمګر خرڅه شوه دا پښتنه د وطن په مازدیګر خرڅه شوه په مخ یې اوښکې بهېدې وپه ژړا پښتنو وپه وپا میینه وایه وپا پښتنو مننه چې د زړه غوښې پکې خرڅېږي کم کتاب دی مولا ته چپ ولې شوې جوړ پکې ډېر ثواب دی اخر ګناه یې صدا کې زړګې اخر ګناه یې صدا کې نصیب خراب دی شو د امزولو جدا زړه کباب کباب ته په ځان چکونه لګی دا په اختیا پښتنو وپا وپا میینه وایه وپا پښتنو ډېره زیاته مننه